دوستانو سلامونه مې قبول کئ. تاسو ته معلومه ده مونږ اکثر ویډیوګانې تاسو سره داسې شریکوو چې په هغې کې معلومات هم وي او ځینې ویډیوګانې د خبرونو باره کې هم وي. دا ویډیو د واده د شپې باره کې ده چې د واده په شپه باندې ښځې سره په کومه طریقه باندې میل میلاپ په کار وي او هغه کوم کارونه دي چې ځینې کسان خپلې ښځې سره د انګریزانو په شکل باندې هم کول غواړي، خو د دغه نه به ځان څنګه ساتو، دغه کارونه کوم کوم دي. قدرمنو، د ټولو نه اول تاسو دا په یاد ولرئ چې نن سبا د موبایل دور دی. په موبایل باندې خلک خراب، بیهوده او فضول فلمونه ګوري. بیا دغه فلمونو دوی دومره عادت شي چې خپل ذهن کې هم دا سوچ کوي چې کله واده وکړم، واده نه پس به زه هم خپلې ښځې سره همدغسې طریقو سره کوروالی کوم، یا به همدغسې طریقې ورسره کوم کوم چې دا بېدینه یا انګریزان خلک کوي. یقینا چې دا ډېر لوی نقصان خلکو ته سړي ته پېښولی شي. خو د دې نه وړاندې راځو دې خبرې ته چې د واده په شپه باندې هغه کوم کارونه دي چې هغه ممنوع دي، ښځې سره نه دي کول په کار، او هغه کوم کارونه دي چې هغه وکړی شي. ټولو نه اول چې تاسو کله کوټې ته ننوځئ، نو د ښځې د تندي ویښتره ونیسئ، هغې دپاره خپله یوه دعا ده، هغه دعا ووایئ. که ستاسو دعا په کار وي هغه به هم در سره زه شریکه کړم. بیا د هغې نه پس خپل منځ کې ګپ شپ ولګوئ، مونځ هم وکړئ، تلاوت هم وکړئ، دعاګانې هم وغواړئ، او د هغې نه پس خپل منځ کې کینئ، ګپ شپ ولګوئ. خو ځینې کسان بیا د واده په شپه باندې چې د ښځې نه وینه لاړه شي نو وایي دا پاکه ده، او چې لاړه ترېنه نه شي نو وایي دا ناپاکه ده. په دې باندې هم ډېرې ښځې طلاقې شوي دي. دې سره داسې هم دي چې ځینې کسان کوټې ته راننوځي، سمدلاسه هغه عادتونه، هغه کوشش کوي چې ښځې سره یو ځناوره طریقې سره مخکې راشي، او هغې سره په یو حیوانیت طریقې سره هغې سره غلط کار وکړي، بېهوده کار ورسره وکړي. نو یقینا چې د دې هر څه ممنوع فرمایل شوی ده، ځکه چې ښځه چې کوم ده هغه هم دغه کور کې نه وي، او هغې خپل کور پرېښی وي، نو په کار نه ده چې داسې ظلم زیاتې هغې سره وکړی شي. ځینې کسان داسې هم وي چې هغوی د واده په شپه باندې ښځه دومره ووهي، وټکوي، بر نه هغه ویروي، چې په دې وجه باندې چې خاوند یې وایي چې دا بیا زما نه یېرېږي. خو داسې نه ده، هغه هم انسان ده، مینه محبت خپل منځ کې خور کوي، او د داسې سخت دریځۍ د ژوند نه ځان وساتئ.